نن سبا هر یو گناهګار دی، هر یو په گناه اخته دی. موږ له پکار دی چې د یو مسلمان څخه د ده د گناه له وجې نفرت نه وساتو، ده ته د گناه له وجې شکنځل نه وکړو، د ده خاندان ته نه وکړو، بلکې موږ له پکار دی چې دی په دا کومه گناه چې اخته دی د هغه گناه څخه موږ نفرت وساتو، د ده څخه نفرت نه وساتو. اوس ما یوه ویډیو کتله چې د پښتو یو سندرغاړی نوشروان نومیږي، هغه سندرې پرېږدولې، نعتونه یې چالو کړو، په خوشحاله هم سولم چې دی به دا خپل آواز د الله د الله د رسول په تعارف کې به استعمالوي. دی په دا خپله لایو ویډیو کې وایي چې دا بدلی ما دغه خلکو له وجې نه دی پرېږ چا د دوو کالو سبب په ما پسې شکنځل کولو، زما خاندان پسې به شکنځل کولو، یا زما مور فیملي پسې به شکنځل کولو، یا غلطې ویډیو به په ما پسې جوړول. د هغو له وجې ما دا سندرې نه دی پرېښي، دا سندرې ما د یو د سړي له وجې پرېښي دي چې پر هغه باندې زه ډېر ګران هم یم، او هغه سړی والا ته ډېر نږدې دی. کله چې به هم زه د ده سره ملاوېدلم، نو ده به همیشه د دین دعوت راکوي. بس د هغه څخه زه متاثره سولم او دا فیلډ مې پرېږدوي. نو وده چپس، نو موږ ته له پکار دی چې د هغه سړي فارمولا یوز کړو، چا دا سندرغاړی د دا سندرو د فیلډ څخه رالیرې کړي او د دین په لارې ولګوي. دا هغه فارمولا موږ له پکار دی سی یوز کړو، که کامیډین یې، که کانټینټ کریټر یې، که ټیک ټاکر یې، هغو ته سي د خور د مور د چپه ورسته شکنځل د هغو خلاف ویډیو جوړېدل، دا یو ډېر غلط کار دی. پکار دی سي موږ د یو انسان په داسې طریقه د ګناه څخه راوګرځو چې د هغه عزت په هغه کې خوندي، په دا طریقه نه چې په ګرده معاشره کې دی ذلیله سي، رسوا سي. نو دا یو ډېر غلط کار دی سي څوک موږ د ګناه څخه راګرځو، نو دی په معاشره کې ذلیله کړو، رسوا یې کړو، چې پلانې خو نو دا کار کې د ده خلاف غلطې ویډیو جوړې کړو. هر انسان ګناهګار دی، یو هم نه دی صفا. هر یو چې په ګریوان کې وګوري خامخا په یو ګناه نه ګناه باندې اخته، نو دا هم غټه ګناه ده چې یو څوک ګناهګار یې او ته بیا هغه په معاشره کې ذلیل او رسوا کوي، وې شرمې د خلکو تر مخ، دا هم یو غټه ګناه ده.